قرآن من حیث القرآن بحیثیت قانون او بحیثیت کلام اللہ پہ جندلے نہ دے. حدیث من حیث الحدیث بحیثیت کلام د پیغمبر اډو پہ جندلی نه دی. خبره د هغه چا سړی له خوند ورکوي چې وړاندې دغه شخصیت پیژندلی وي. په دومره خبره خو به پوهېږئ ماماګانو تاسو یو خو د مخکې صف کې ټول بوډاګان کېنئ او زما په خبره نه پوهېږي. په دې زه ډېر خفه یم. نه دا خو خیر خدای م خوشحال لره چې زما د مخ ته ګورئ او زما مخ کې کار نه دی. کار په خبره پوهېدو کې دی. هسې سر خوځوئ ما کار په خبره پوهېدو کې دی چې وقت د قرآن د کم قوم پړه کې نه و. نن د پاکستان تمام قوم چې د مسلمانۍ دعوه کوي او د ټول ملک یو आवाज نه چې د دې ملک قانون چې تر څو پورې قرآن شوی نه وي نو مونږ په دې ملک کې د هر شي بایکاټ دی. درج د سملو له نزو وزیران اعلانو کی چې دفترو ته نزو افسران اعلانو کی چې نوکرو ته نزو. تاسو ګورئ نن د کلرکانو هړتال دی. هلکه څه چل دی؟ تنخواه یې کمه ده. نن د لارو هړتال دی. هلکه څه چل دی؟ ریټ کم دی. نن د پلانو هړتال دی. څه چل دی؟ دا هړتال په ټول پاکستان کې ما غوږونو ته رانغی چې نن ټول پاکستان مفلوج دی چې تر څو د پیرنګي قانون د عدالت نه لرې شوی نه وي تر هغې پورې به قلم ته نه لاس کوئ او نه به چې دی د دفتر په دروازه خپک دی. تاسې چا کړي دي تر اوسه پورې؟ مونږ څه کوو؟ مونږ مولیان هم راپاڅي هلکه ده نه نه خدای به ښه کي خدای به ښه کي خدای به رو رو به کېږي نو داسې یکدم چرته کې انا لله کور وران شو خلق مړ شو بیړي غرقه شوه قبرونو کې خپې ځوړندي رو رو دینه پس په څه رو کې 40 کاله وشو چې دا ملک په دې دوکه ساتلی کی. بعض کالا وہی اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بندہ داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد. خدا پوئے گا او حکمران طبقہ پوئے گا خدا پوئے گا او اگا خلق پوئے گا چت چا پلاس کے دا نظام دے اور نیرا ولی تاستا میں صرف دم عرض دے چزڑا دا خدا دمینی کور کول پکار دے زڑا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې کور کول پکار دی. نور ټولې مینې بس دی. دا زمونږ دوستانه آشنایه تعلقات دا ټول بکواس دا ټول دوکه ده چې مونږ د نفس پکې پراته یو. دوست څه ته وایي؟ دا دوستان پھول کھلاریں گے لاحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلاریں گے لاحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد. زماغه دوستان چې زمړه شمه مال به قبر کې د ګلونو صادره وغوړی ا دوستان می چراله نو په ما خاور او کانی راواچ او بیا د پاکستان ریګمال کړي دوستان دي چراشي لاره به د قبر نه ولاړی سپېګمو ته به رومال نیولې څوک مړ دی لکه دا یاره جی دا زما ډېر جانی دوست هیڅ خدای بیړی تبا کا راشه قبر ته ور ټوپ کې ولنه قبر ته ور ټوپ ک چې ما ور سره خخ کړي. خدای قسم دوستانی داسې شي
یو جنازه کې هم یو هلک را منډه کړه، چې را منډه کړه غړپ لاندې ټوپ، چې ټوپې کو خختې را داسې کړه لاړو مړي سره. ماتل مولانا صاحب که آیا دې پکاري پاسو خېجه، که خپل آیا دې پکاري لکه دنیا کې ما باندې یو منټ دنه بغیر نه تېرېدو، د مرګ نه وروسته به دی راته په دې توره تیاره کې یوازې سملوي والله کې پرېږد 4 ګنټې مړی لیټ کړی چې بیا خلقو پړي پکې واچول او خپې او لاسونه وله وتړل او رای وستو 2 میاشتې په کور کې بیا تړلی و. داسې به مونږ به داسې وکړو یا زمونږ د زمانې دوستي او تعلق داسې پلانی مړ بجلیګر مولا وای مړ شو یاره ښې خبرې به یې کولې لاړو بیړخې ووتو. تاسو پوه شوئ دا مونږ د ګډې روڼۍ ور چا پسې بې نارې وو. هارون رشید زمانه وه یو وینځې ور سره واده کړې وه چې سبا شپېله به راځم، رانله چې رانله نه توبه استغفار ښځه و خاوندو د ښځې نامه غادره وه غادره ورته ویل ښځې که زه مړ شم والله ته به بل میړه وکړې. هغې ویل سړیه خدای راستی کوي وکړه. ویل اعتبار مې در باندې نشته. ویل ته به یې وګورې څه موده پس سړی مړ شو خو چې مړ شو ښځې بل میړه کال 2 پسې بل میړه اوس خو کال 2 تم څوک نه ګوري، میړه لا بیمار پروتي دی ځان له بل خوښ کړی. دا تاسو مونږه چې را بربنډې کړې او دا چوبرې په دې سرکونو باندې ګرځي، میړه لا په سر کې درد نه دی ځان له بل خوښ کړی چې خدای کله به مرداریږي چې زه دغه وکم. اوس یو بل شی درته حکومت راوباسي مبارک هم شه او ډېر ډېره مبارک شه. داسې ټي وي درته را ایجاد کړه چې به یک وخت به د ټولې دنیا د ټي وي سټیشنونه ته پکې کتی شي به یک وخت، او د امریکې بلو پرنټ فلمونه به هم پکې پېښور کې ګوري. نو چا راته پرون وی چې خوا ټي وي ډېر ګران دی په 60-70 هزار روپۍ دی. ما وی که دا په 10,000 ټي وي نن بیانو مغستې ده موچیانو مغستې ده چې خره چلی قسم په خدای هغوی مغستې داغه د زن طلاق بچي چې دي چې دا ټوله ورځې خر چلی او خر پسې چوکر اغستی دا د سور زامنو دوی مغستې. نو که خره چلولو والا په 10,000 ټلویزیون اغستی شي او نن بیان چې کورونه وران دي په دې اړ په شکال کې روټۍ تپي لاندې دوی په 10,000 اغستی دي. نو پاکستان کې لکپتیان او زرپتیان په 70-60 هزار نشي اغستی. که تاسو وانه غستی راتلو سره به وګورئ او بیا ضیاء الحق د خدای ژوندی لري چې ړومبی راشي 70